یو کس درې څلور ورځې ښه خواري وکړه او د هغه دا عادت دی چې کله یو جواب نه ورځي ملایانو نم پوښتنې وکړي نیټ هم ښه ډېر وګوري او د چې کله ځان ښه مطمئن کی چې یاره ما خو جواب زده کړ نو بیا خلکو ته ووایي چې زه په سفر باندې وم او سفر نه نه خطا کوي. معراج کله شوی دی؟ په دې کې هم لږ اختلاف واورئ. زه چې دلته ملحد ویم بعضې راپاسېږي شهرت پسند هغه یاره ملحد څه دپاره وایي او داسله وایي. نو ته ما ته ووایه زمونږ دې کتابونه ویلي دي او منیر شاکر خو تقریبا 25-30 مسایل بنیادی هغه دي چې د هغې نه انکار کوي هغه متواتراتو سره ثابت دي. نو معلومه شو چې انکار کوونکی د دې نه زندیق او ملحد دی. زندیق دا په کافر کې ټول اشد قسم دی مونږ چې قادینیانو ته وایو. د عبدالسلام شیخ هم وایي د دې منکر زندیق دی د اسلام نه خارج د زندیق او ملحد دی. هغه خلکو ته هم چې د ده په دفاع کې راځي ملحدینو د سو دین بیزاره طبقو د تایید د حاصلولو لپاره هغه خلکو ته هم دغه ناکام کوشش دی او تاسو ته مونږ د سپي په شان کور یم نه ویسیت هم. الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا اما بعد. انتهایي محترمو اوریدونکو کتونکو نن 29 رمضان المبارک 2024 ته یو کم دیرشتمه روژه زمونږ د پاکستان په حساب سره ما څو ورځې مخکې د منیر شاکر منکر حدیث یو کلیپ راغلی و چې هغې د دې نه انکار کوو چې د معراج په شپه باندې د 15 منځونه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په تحفه کې میلاو شوي و. چونکې دغه د بخاري مسلم صحیح حدیث و د په هغې باندې عقلي اشکالات وارد کړي و. ما د هغې جوابي کلیپ کړی و. د بیا د هغې جوابي کلیپ کولو کوشش کړی دی خو هغې کې مکمل ناکام دی. هغه کلیپ زما ټول دلایل هر څه هضم کړی دي او څو خبرې کړي دي هغه خبرې دلته راولم اعتراضات زراغي جوابات کوم ان شاء الله. خو دومره وضاحت کوم چې د کلیپ ماته بیګا شپې میلاو شو زه کتوت کوم پروګرام کې هغه زګی نظر ووتم بدل ترنګ روډ کې اوځي کې مصروف هم دغې نه چې پاروخ بلته میلمنو سره بیا تراویح پارېغېدم چې تقریبا 12:30 بجې وې. بیا مې ګنټه دوه کار وکړو الحمدلله. نن ورځ زه د هغې د آرام نه پس د هغې جواب کوم. د په خپل کلیپ کې د اول نه وایي ما یادی وایي چاله چې جواب نه ورځي نو ملایانو نه تپوسونه هم وکړي رابطې وکړي وایي بیا وایي زه په سفر وم. نو مخکې کلیپ چې ما کوو هغه کې ما دا خبره کړې وه چې زه په سفر وم. الله ګوا دی هغه خلک هم ګواري اسلام آباد کې زما دوه پروګرام وو مسلسل سره وده درګۍ کې ما پروګرام وکړو. دې نه پس زه ووتم په ټکسلا کې زما پروګرام وو سنفدال کې زما پروګرام وو اسلام آباد کې مختلف ځګونو کې پروګرامونو. دا دوه درې ورځې زه مسلسل نه وم سره پروګرامونو کې وم. په دقه ورځ باندې رالم کار مې وکړو بیا مې د جواب ریکارډ کړو. نو مخکې وضاحت مې د دې وجې نه وکړو چې د ته جواب میلاو شو وضاحت وشي. خو بهرحال که ما د چا نه تپوس کول داس خبره نه ده. حدیث کې راځي انما شفاء العي السؤال د بیماری د روحاني بیماریانو علاج چیرې د تپوس کول دي. منکر حدیث په دې کې مونږ ته هیڅ شرم نه راځي کې مونږ له اوسې نه راځي زمونږ کبیر مشران علما موجود دي الحمدلله مونږ ورته کوو رجوع دې کې څه خبره ده شرم. گمراه خو ته ځکه شوې د دایر اسلام نه ځکه ووتې چې عقلي شکوک شبات درته راتلل خپل استادانو ته دې رجوع نه کول کتابونو ته دې رجوع نه کول خپل عقل پسې روان وي. نو عقل گمراه کړي الله دې مونږ د دین وساتي. دویمه خبره ستا لپاره دا ته چې کوم اشکالات کې نو داسې داسې اشکالات دي نه زبکې چاته رجوع کړم الحمدلله. د دې جوابات ما را جمع کړي دي کې مې هیڅ چاته رجوع را ده کړي دغه ستا وهمونه دي. ته داسې اشکالات کښېنه زه هغې لپاره مشرانو ته رجوع وکړم ستا څه اشکالات وي ټول عقلي وساویس جو هغه خو یو ثانیې سالیسې طالب ته هم دغه جوابات ورځي. مونږ جواب په دې خاطر کوو چې عوام ګمراه نه شي. بهرحال دې یو سوال دا ورېدی ما یادی وایي دی چې وایي چې معراج د متواتراتو نه دی. نو بیا کې دې کې دومره لوی اختلاف ولی دی مخکې زره اختلاف وضاحت کوم. ور دې نه مخکې تیر کال ما نه ده به جواب کې ویلي وو چې معراج دا د متواتراتو نه دی د دې منکر کافر دی. په دغې باندې ګڼي حوالې ما مخکې پیش کړې وي. یو څو حوالې د یادهنۍ دپاره د یو ځل بیا پیش کوم. د زما سره ابن کثیر دی تفسیر ابن کثیر جلد 3 صفحه نمبر 41 تا. امام ابن کثیر رحم الله نقل کوي فحدیث الاسراء حدیث د معراج اجمع علیه المسلمون اجماع کړل په دې مسلمانانو و اعرض عنه الزنادقه والملحدون اعراض کړی دی مخ اړول د دې نه زندیقانو او ملحدینو. زه چې دلته ملحد ویم بعضې راپاسېږي شهرت پسند هغه یاره ملحد څه دپاره وایي او داسله وایي. نو ته ما ته ووایه زمونږ دې کتابونه ویلي دي او منیر شاکر خو تقریبا 25-30 مسایل بنیادی هغه دي چې د هغې نه انکار کوي هغه متواتراتو سره ثابت دي.
او زمون اکابر او زمون اسلاف په خپل کتابونو کې دغه منکر ته کافر ویل دي. نو ته وایې چې یو سړی دغه کل کر اسلام پسې اسلامي احکاماتو پسې متواتراتو پسې استهزاء کوي، دغه نه انکار کوي، به دغه سړی ته اکابر ورته زندیق ویل دي. ما د ابن کثیر حواله پښه زندیق ورته ویل، زندیق د ټولو نه اوچته درجه د کفر، د ټولو نه سخت درجه دغه ورته زندیق ویل دي. مونږ لا بیا هم دغه لګلاندې ملحد ورته وایو، مونږ خو بیا هم دغه لګلاندې کافر ورته وایو، مونږ دغه لګلاندې منکر حدیث ورته وایو. دومره مخکې پسې نه یو تللی. دویم نمبر دس ماسر کتاب د تفسیر قرطبی جل نمبر 13 اور دې صفحه نمبر 7 ته دې فرمای احادیث نمرد طول مصنفین بخپل کتابون مصنفاتو کی ذکر کړو. بیا وی ورویل عن الصحابتی فی کل اقطار الاسلام فهو من المتواتر بهذا الوجه. دا په هر دور کې په هر علاقه کې د غریبیت له شوې دي دی وینه د متواتر دي. او به مخکې تفصيلات ذکر کړي د غراویانو نمونه اخلي د صحابه کرامو. دا دریم نمبر زما سره تفسیر مزاری جل نمبر 5 دی، سب نمبر 601 ده، دا مشهور تفسیر دی، سب نمبر 401 ده. دل کی وتواترت الاخبار الصحيحه بذلك وعليه انعقد الاجماع. متواتر احاديث پدی کی راغلیو پدی بند اجماع منعقد ده. دا تفسیر د معارف القران د مولا ادریس کندهلوی رحم الله دی، در درلوم دی وبن شیخ التفسیر او د شیخ زنجان شهید رحم الله استاد جیل نمبر 4 صفحه نمبر 432 کی دل کی صحابہ اور تابعین اور علماء ربانین کے اتفاق سے یہ بات ثابت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معراج بحالت بیدار روح اور جسم دونوں کے ساتھ ہوئی. اور یہ واقعی اس قدر احادیث کثیرہ صحیحہ و صریحہ سے ثابت ہے کہ جن کا نہ انکار ممکن ہے اور نہ ان میں کسی قسم کی تاویل ممکن ہے. اس درجہ کثیرے کے حد تواتر کو پہنچے جن کا انکار ناممکن ہے، اور اس درجہ صریح اور واضح ہے کہ ان میں ذرہ برابر تاویل کی گنجائش نہیں. متواترات کا انکار کفر ہے، اور نصوص محکمات میں تاویل الحاد اور زندقہ ہے. اس وجہ سے ہر زمانے میں اہل اسلام اس پر اجماع رہے، اور یہی ان کا عقیدہ رہے کہ آن حسلم کو معراج جسمانی ہوئی اور آپ وسلم بیداری کی حالت میں بجسری عنصوری اسمانوں پر تشریف لے گئی. سلب اور خلب اور جمہور فقاہ و مدثین متکلمین اس وغیرہ اول اکرام اعظم سب کا یہی قول ہے. دے وہی انکار کفر دے دا متواترات دی بدی بند اجماع دے امت دا. دا زما سر دا مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ تفسیر معارف القرآن دے جل 5 صفحہ نمبر 495 کی دی. قرآن مجید کے ارشادات اور احادیث متواتر سے جن کا ذکر آگے آتے ثابت ہے. دے وی دا معراج جسمانی دا احادیث متواتر و ثابت تھے. دغنگ دا احسن الکلام دا شیخ عبدالسلام رستمی چا اول پنج پیرے و بغیر مغل دیو مخبل استاد منی دا دی جل نمبر 5 صفحہ 472 دا عبدالسلام شیخ ہم لگی وی. اور پا قرآن کی پدی آیات کی ترمزی اقصا پر اسرا پر دے مخ کی تفصیلات لکی بے دیم وی وی دا متواترات تی دی منکر چی دے اغی کافر دیز دا عبارت دا دویم. او دا روایت کہ ان کے حدیث دا میرا سلویخ صحابہ اکرام دی نو دا حدیث متواتر دی. دا سی ابن کثیر قرطبی ذکر کړی نو معلومه شو چې واقع د معراج په دلیل قطعی سره ثابت ده. او دا رنګ د مسلمانانو په دې باندې اجماع ده. نو معلومه شو چې انکار کوونکي ردینه زندیق او ملحد دی. زندیق دا په کافر کې ټول اشد قسم دی، مونږ چې قدینیانو ته وایو. دا عبدالسلام شیخ هم وایي وایي ردی منکر زندیق دی، د اسلام نه خارج دی، زندیق او ملحد دی. او ردی منکر ته کافر هم بیا علماو په صراحت سره ویل. زه به یو څو حوالہ په دغه تاسو ته پیش کړم. دا بحر الکلام دی زما سره، د دې صفحه نمبر 158 دا قائدو کتاب دے دے. وہ من انکر الاسراء، چاچے دا معراج نے انکار کو یک فرو دی سلی تکفیر بکول شدا سلی کافر دے اسلام نہ خارج دے. دا زما سر بل کتاب دے نبراس صفحہ نمبر 292 دیم لکھی و اما من انکر اصل المعراج، چاچے دا اصل واقعی دا معراج نے انکار کو یک فرو دے سلی تکفیر بکول شدا سلی کافر دے زک چے متواترات نے انکار کی. دا زما سر بل کتاب دے القول الفصل شرد فقہ اکبر 956 ہجری آغا وقت کی لکھل شو رسن کی دا دے زمانے سوک مولانا دے دے لکھی ان من انکر المعراج کلین فهو کافر، چاچی دا معراج نے انکار کو دے سڑے کافر دے. ذکر قرآن دا نصوص نے انکار کی، در احادیث متواترو نے انکار کی. دغنی دزما سر فتح و قاسمیہ جل نمبر 2 صفحہ نمبر 121 تھا، دا مشہور فتح دا حدیث صفحہ 121 باندھ لکھی من انکر المعراج اوگت تفصیل لکھی چاچ مہراج نے انکار فو وہ کافر ان سڑے کافر دیر اسلام نہ خارج دے مرتد دے. دفت القدیر دے زما سر جل نمبر 1 صفحہ نمبر 360 کی لکھی کہ وہ منکر المعراج دے وئی منکر د معراج چ دے کافر ان سڑے کافر دے. دا ٹول لکھ لی دی.
دا زوس کی تفصیل پیش کوم بهوخ ډیر وګ دیږي تفسیرات احمدیه سبن نمبر 503 ملي کلی دارالعلوم پتاو دارالعلوم دیوبند ضلع 219 کی ملي کلی مقدمه مرزائیه بهاولپور سبن نمبر 124 کی ملي کلی فتاو عالمگیری 500 علماء ضلع 219 کی ملي کلی شرف اکبر فقہ اکبر سبن 228 کی ملي کلی فتاو حقانیه اولنی جلد کی اغم ملي کلی مرتد در اسلام نه خارج د سوچ ردی انکار کی دغه سی فتاو فریدیه جلد 1 سبن نمبر 113 کی ملي کلی نو معراج در متواتراتونه زکه کتابونه شروع کم د سون نه زیات پیش پیش کولای شم در متواتراتونه ثابت دی نمبر 1 دویم نمبر د دې منکر کافر دی ملحد دی زندیق دی نو اوس پخپل مون شاګر دی بازار حکم مو لګی دې شه دی مرتد مرت علماء ویله فقها ویله مونږ ځان نه وای مونږ صرف ناقلین یو مرتد مرت ویله د اسلام نه ورته خارج هم ویله دی بل اعتراض دی دی کوي معراج نه د انکار د پر دی وی دی کې خپل لوی اختلاف دی یو چې معراج کله شوه دی دویم نمبر نبی علیہ السلام چې معراج دتلو نو چرته وو و یو روایت کرے چې بیت اللہ شریف کې وو بل کرے چې امیانی په کور کې وو بل کرے چې په خپل کور کې وو بل کرے شاہ ابی طالب کې وو بل کې وو خانہ کعبہ کې وو بل کرے راضی حتیم کې وو بل کرے راضی حجر کې وو نو دومره اختلاف پکې راغلی دی نو ته وایه چې دا څنګه قصه ده نو اول نمبر حضرت ته وایم چې ګوره معراج واقعی د متواتراتو نه ثابت ده دا ته چې اختلاف والا خبرې راخلی دا چرته تاریخ کتابونو ته ځي چرته یو څه ته ځي بل څه ته ځي نو چې د متواتراتو نه یو څه ثابت څو راغی نه انکار ته تاریخ په بنیاد باندې څنګه کې یو دویم نمبر دویم اصل خبره دا ده په نفس واقعی د معراج کې د هیڅ چا اختلاف نشته دی په دې باندې د ټولو اجماره در متواتراتو نه ثابت دی البته په تاریخ کې چې کله شوې ده دویم نمبر نبی رسول معراج له بوتلې شونو د کوم زینا په دغه کې اختلاف شته دی نو ګوره په دې سره په نفس عقیده باندې هیڅ اثر نه پرېوځي ځکه چې واقعیه د معراج د دې تعلق د عقایدو سره دی او د تاریخ وغیره د دې امورو تعلق د عقایدو سره نشته دغه تحقیقات دغه جدا خبرې دي زره دنه سوال کوم ایت یو حواله ماته په دې یو دلیل په دې خو دی شي چې څنګه معراج واقعیه نفس عقیده سره تعلق در عقیده سره تعلق ساتي د قصې تاریخ وغیره دا امور هم د عقیده سره تعلق ساتي ماته بوخه کته دا خو دی شي چې چرته یو تاریخ ورل په تواتر سره ثابت دی یا یو ځای ورل ثابت دی او راغی نه اختلاف په نور روایتو کې راغلی خو بیا صحیح ده کدا نه وی راغلی او یقینا نه دی راغلی نو بیا سی بیا اعتراضات مکوه دریم نمبر ممخ کیول چر معراج باندې ایمان لرل ضروری دی په تاریخ باندې ایمان لرل ضروری دی د معراج نفس عقیده در عقیده سره تعلق سری تاریخ تعین و غیره در عقیده سره تعلق نه سیده تحقیقات دی شپږم نمبر دس اختلافات خو بیره قرآن مجید په صورتونو آیتونو کې بازو کې راځي نو ته راغی نه به انکار کې زه یو مثال لرته وایم مثلا یا په بعضې نورو ډیرو امورو کې راځي اختلاف په دې کې دی چې یاره د قرآن مجید اولنۍ وحی کومه یوه وه سوره فلق وه دا راغلی وه که مزمل راغلی وه که فاتحه راغلی وه دې کې اختلاف دی بیا وروسته علماو تطبیق پیش کړی دی یاره اولنۍ آیتونه د سوره فلق راغلي وو بیا انقطاع د وایي چې څه زمانه راغلی وه په هغې نه وروسته چې اولنۍ وحی راغلی مزمل راغلی دی او په کومه روایتو کې چې راځي سوره فاتحه اول نازل شوې ده نو هلته هغې مقصد داری چې پوره صورت په اعتبار د سورج سره هغه فاتحه نازل شوې ده نو د روایتو کې تطبیق پیش کړی دی دغسې اوبه ستا ته بیا قرآن پیش کوم د هغې نه به انکار کې نو ګوره په نفسي نزول کې خو اختلاف نشته دی البته په تاریخ کې یا په ځای کې چې دې ځای کې نازل شوی هغه ځای کې یا دا مخکې نازل شوی یا دا وروسته یا دا په دې تاریخ نازل شوی دا په هغه تاریخ په دې کې اختلافات سره نو آیا د هغه اختلاف د وجې نه به تر قرآن نه انکار وکړي د قرآن د آیتونو د سورتونو نه که هغې نه نشي کولی بیا دینه څنګه کې دویم یو بل مثال زه درکوم دا لمونځ فرضیت دی ته وایې اختلاف دی مونږ خو یې د معراج په شپه باندې دی فرضیت راغلی پنځو منځونو خو ته وایې جنازه به دغې نه منم کله وایې مخکې انبیاو باندې وو کله وایې د واقعې د معراج د مخکې وو کله وایې دا تفصیلات په روایتو کې زه چلو ستا په نیځ اختلاف راغی نو بیا به تر لمونځ د فرضیت نه انکار کې معلومه شوه نفسي فرضیت نه انکار خو څوک نه کوي کنه اوس په تاریخ د فرضیت کې اختلاف نو هغه خو نفسي فرضیت ته نقصان نه رسیږي په هغې سره دریم نمبر بل مثال درته رسول الله صلی الله علیه وسلم ولادت په دې ټولو اتفاق نبی علیه السلام پیدا شوی دی بعثت شوی دی کله پیدا شوی دی روایتو کې راځي اتم باندې ربیع الاول نهم ربیع الاول دولسم ربیع الاول یا په میاشتو کې اختلاف راځي یاره په ربیع الاول کې وکه محرم کې وکه رمضان کې وکه اختلاف التم شته دی نو ایر دې وجنه به څوک د رسول الله سم د ولادت شریف نه انکار وکړي یقینا نه شي کولی نو بیا دلته د واقعې د معراج کې په تاریخ کې اختلاف راغی یا په ځای کې اختلاف راغی نو د دلته نه تر نفس واقعې نه د عقیدې نه څنګه انکار کړي
څنګه چې دغه نور مثالونو کې ما ویل د نفس ځنه اختلاف انکار کول دا جهالت او حماقت دی، دغه سید نفس معراج د واقعین انکار کول دا جهالت او حماقت دی چې په کې اختی. پنځم نمبر، څنګه چې قرآن مجید سورتونو آیاتونو په هغه حوالے سره اختلاف راځي خو مفسرینو تطبیق پیش کړل دی او موږ ټول په هغه ایمان لرو. کنه ته میدان ته راځه ته پنځه سګونه پیش کوم د قرآن، ته مفسرین مه پیش کړو، ستا پلار دی حل کی تطبیق دی پیش کی. دلته په کوم ځای کې وو نبی علیه الصلاۃ والسلام په دغه کې مولمو تطبیق پیش کړل، باقي څه اختلاف خبره نشته. یره دی وی یو روایت کړی نبی اسلام میهانی په کور کې، بل روایت کړی چې په خپل کور کې، بل روایت کړی په شاب ابی طالب کې، بل روایت کړی چې نبی اسلام په خپل صورت په خانه کعبه کې بیت الله شریف کې. نو ګوره کې څه اختلاف نشته. اول نمبر، نبی علیه الصلاۃ والسلام د میهانی په کور کې، هغه د میهانی هم کور ذکر هغه ملکیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ورته هم ویلای شو، ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام مسکن دی وخت کې دا دلته به اوسېدو. او کله کله یو سړی د بل چا په کور کې خو سکونت هلته وي، هغې ته خپل کور وي. لکه زه یو کس د کرایي په کور کې دی، ته ورته لکه ستا کور کوم یو دی، هغه ته تو پلان کې، نو د کرایي کور تا ته یاد وي دا زما کور دی. دغرنګې د امیهانی کور په شاب ابی طالب کې وو، نو دی کې اوس اختلاف رانغه. شاب ابی طالب کې مو د امیهانی په کور کې مو خپل کور کې مو. دویم نمبر، نبی علیه الصلاۃ والسلام چونکې دلته اودو راغی رخو به بیدار کو، چت ورته کولاو شو دلته نه لاړو، هغه خانه کعبې ته بیت الله شریف ته لاړو. هجر او حتیم بیا دغه یو زګی دی، نبی علیه السلام چون کې د خوب او دلته ملګ وخت د شوه د آرامې کړی دی. بیا دلته د خانه کعبې په خوا کې دغه ټول، نو خانه کعبې په خوا کې حتیم او هجر دغه الته دی، نو په دې کې څه اختلاف دی؟ فتح الباری هم دغه او تقریبا تمامو شارحینو هم دغه تطبیق پیش کړی دی، بلکې که نورو کتابونو ته د رسائی نه وي. زما سره نشر الطیب دی د حکیم الامت مولانا اشرف علی تنویر رحمه الله، دی لیکي صفحه نمبر 38 باندې، واقع اول آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ میں حتیم میں لیٹا تھا، بخاری. اور ایک روایت میں کہ آپ شاب ابی طالب میں تھے، واقعی دی. اور ایک روایت میں کہ آپ امیہانی کے گھر میں تھے، تبرانی. اور ایک روایت میں کہ آپ اپنے گھر میں تھے اور چھت کو لے گئے، بخاری. جمع ان روایت میں یہ ہے کہ امیہانی کے گھر کو جو شاب ابی طالب کے پاس تھا، آپ نے بوجھے سکونت کے اپنا گھر فرما دیا، وہاں سے آپ کو مسجد میں حتیم میں لے گئی، اور ہنوز نوم کا اثر باقی تھا کہ وہاں پہنچ کر بھی لیٹ گئی، اور چھت کولنے میں حکمت یہ کہ الاخری. ندغ تقریباً تمام ادق تطبیق پیش کر دے چکم تفصیل اغا ماضی کر کو. نو بہرحال دا اعتراض ہم بے زیر، بل اعتراض دے دے کہ ادا کئی وہ تاسو ہوا چی نبی علیہ السلام التن بیت المقدس تبوت لو التن بی اسمانون تلاڑو. نو بیت المقدس خو اغا وقت کی ورانو، دا خو دا عبد الملک ابن مروان پا دور کی جوڑ شبے دے، نو بیت المقدس تا سنگ بوت لو اشکال تے ورانو. دلیل سے پیش کئی تاریخ، عجیب خبر ہے دا. اول نمبر زدہ تاویم چ قرآن نست، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. قرآن وی مسجد اقصی وہ اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بیت اللہ شریف نہ التبوت لو مسجد اقصی. وز د قرآن په مقابله کې غتاوی ز حدیث هم نه منم، نو تا تاریخ څنګه راوړو؟ د غیر وجنه د قرآن ولې پرې خوړو؟ قرآن وی مسجد اقصی ته تلو ته مسجد اقصی نو مستوې مونږ تاسو مونږ قرآن مونږ یقین نو کې مسلمانانو د سره د قرآن نه منکر دي. دویم نمبر، کم مسجد اقصی او د مونږ ته قرآن وی، البته موجوده تعمیر نه و، د کم چوست دا عبد الملک ابن مروان جوړ کړی دی، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمانه کې مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم وو، خو را وسنه موجوده چې کوم تعمیر و دا نه و. نو اوس په دې سره د مسجد د نفسی مسجد نه انکار کول جایز دی، که څوک پاس کړه دا تعمیر خو وسنه بادشاہانو جوړ کړی دی، دې ته څنګه ته مسجد نبی وسلم وي؟ نو څنګه چې دا حماقت دی، دغسې اقا حماقت دی. مسجد اقصی وو موجود تعمیر نه، موجود تعمیر دا عبد الملک ابن مروان کړی دی. دریم نمبر، که موجود تعمیر هم نه و چلو ځا، نو کنډرا ته اسب مخ کی تعبیر سره ورو، نو کنډرا ته وسار خو موجود و کنه، پغې پنځه دل کېدې شو. که بل پر آثار هم نه، جبریل علیہ السلام الله را لېږلی او الله ورته نشاندهی کړې وه، دلته آثارو ته ضرورت نه. او په خپله په دغه باب کې روایت هم راځي د مسلم شریف، نبی علیہ السلام فرمایي د معراج شپه چې کله دا واقع وشوله، مشرکینو مانه سوالات شروع کړل او زه بیا پریشان شوم، الله رب العزت ما ته هغه مخې ته کو، هغې آثارو ته ما کتل، دیو ته مې جواب ورکو. هغه روایت هم په دې باب کې سری راغلی، ده ته هم ظالمه ته چې تاریخ ته رجوع کې، په دې کې هغه واقع دي ته یا نورو ته، نو اول قرآن ته رجوع کړه، حدیث ته رجوع کړه، انشاءالله اشکالات به دې نه پاتې کیږي. بل اعتراض دې دا کوي وای اے پنځه منځونه د معراج د واقعې نه مخکې نو پرس اغیر پر حدیث د ابو داود پیش کی، نبی علیہ السلام جبریل راغی مونږ ورته وکړو، دی وخت کې دی وخت کې به ورته له هغه وخت الانبیاء قبلک، دا د انبیاء وخت استانه مخ کی. نو دی ویره دینه معلومه چې مخ کې انبیاء باندې مونږ نه پرزو. نو اول نمبر،
تا خو په ابو داود شریف په سټوکی کول یې بل ورس کنته ابو داود شریف ترمذی شریف بخاری شریف استهزاء دی کول نن تا اق کتابونه د احادیثو د قران په خلاف ولی پیش کې ستا مطلب چې کوم در حدیث دغه مطلب نه تر خپل ذهنی اختراع کې اق خپل ذهنی اختراع د پاره ته ابو داود ولی حواله ورکې تا خو پرونه ابو داود سپکړی وګلا ته داسې کتاب پیش کا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې پیش لیکل شوی د حدیثو تا ته هیڅ حق نشته چې درسته روایت را کتابونه راواخلې یو دویم نمبر کہ حدیث ہم دقہ مطلب شکم چې تبہ نه نو بیا خدا نه متواتر حدیثونو خلاف دے ذکر معراج وقیر په باب کې موږ مخکې خو دلا شرر حدیث متواترونه ثابت دے نو بیا خدا غری روایت ستار په قول دا خو هغه متواتراتونه خلاف شو تاویل چې حدیث د قران نه خلاف نه د متواتراتونه خلاف نه نو ستا دغه روایت خو به کوم مطلب تبہ نه دغه غره متواتراتونه خلاف شو ته ولې منی دروغو را حافظنه باشه تریم نمبر ستا دا ودارج پنځه مونځونه په مخ کې انبیاء باندې پرز وو د دې لپاره یو قطعي ثبوت قطعي دلالت متواتر دلیل راو قطعي ثبوت قطعي دلالت دلیل راو بسم الله وک او ان شاء الله د قیامت د سبا پورې به پرز پیش نکي سلورم نمبر یو خبره زبلم دنه د بوسکم دی حدیث کې ته وګوره نبی رسول الله دا وقت الانبیاء دا وقت د انبیاء او د اوقات نه دی ویلي او په یو وخت کې یو مونځ کیږي جمع نه کیږي هلته روایت پخا خو د ماسوتن مونځ په باره کې دی په دغه وخت کې به انبیاء کرامو نفل نفل کول زه په خپله باغي باندې بیا شارحین پیش کوم بهرحال مخکې انبیاء به یو یا دو مونځونه کول او دا په طور د نه پلو او هغې دپاره د بذل مجهود دی د ابو داود شریف شرحه ده د دې صفحه نمبر 393 دی جیل نمبر 3 دی دی لیکي انبیاء کرام بدغه مونځ کو نافلۃ اللهم در دې پر نفل ولم تكتب علی اممهم کتهجد د په نور امتونو باندې نو پرز لکه تهجد شو وقال بیزوی دا خبره د بیزوی شریف په ولې سره کوي نور شارحین هم دغه وای نو بهر حال دی حدیث کې د مجموعی ذکر دی هر یو جدا جدا نشته چې بار پیغمبر پنځه مونځونه پرزو یا دا مونځ پرزو او کته وچ بار یو جو بعد جدا جدا پنځه مونځونه پرزو دلیل راوړه دغه لپاره نو زیر بحث حدیث کې د خبرې ذکر سره چې اشاره نشته چې بار پیغمبر پنځه مونځونه پرزو بسم الله کې دغه حدیث کې وخه چلو بلکې خو نه شو چلو دقیق کې وخه شپږم نمبر دا پنځه مونځونه د دې امت خصوصیت دی ابو داود شریف کې حدیث دی حدیث نمبر 421 نبی اوګه حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم مستون لیټ راغې بے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام ته اللهم زدی ټیم ندی ټیم اوګه حدیث ته به فرمل فانکم قد فزلتم بها علی سائر الامم ولم تصلیها امه قبلکم دا د دې امت خصوصیت دی پنځه مونځونه بیره مستون مونځ د دې امت نمخ یو امت ته نه دی ورکړل شوی کما ابو داود چې ته بهش کې اق ابو داود کې دا حدیث موجود دی حدیث نمبر درته ما وایو بذل موجود کې دغه حدیث په صفحه نمبر 38 باندې موجود دی نو ګوره د هغه حدیث کې دغه مطلب شي کوم چې تبه نه دی حدیث سره ټکراو راځي خو د هغه حدیث دغه مطلب نه دی الته پر روایت کې تصریح موجود ده دا وقت الانبیاء دا وقت د انبیاء کرامو دی په دې وخت کې به انبیاء کرامو نفل مونځ کوو لکه څنګه چې شارحین رولی کلی دي پاکر پنځو مونځونو د اوقاتو یار پنځو مونځونو د فرضیت هیڅ خبره نشته رهې لحاظ هغه د نورو حدیثو په مقابله کې راتله راوستل هغه ستا حماقت دی بهرحال زه په اخر کې ټول مسلمانانو ته یو ځل بیا ویم چې د دې منکر حدیث نه ځان وساتئ یقینا که فتاوجات کتابونه روایت دلایل ګورئ په دې سړی باندې زندق حکم لګولو هغه خلکو تم چې د په دې پاکې راځي ملحدینو د سود دین بیزاره طبقو د تایید د حاصلولو لپاره هغه خلکو ته دغه ناکام کوشش دی او تاسو ته موږ د سپي په شان کوریم نو حیثیت هم نشته رهې باقی منکر حدیث ته وایم چې زما مخکې کلیپ کې جواب دیکھو جواب خدا طریقه نه جواب دا طریقو څنګه چې مونږ استاد هر یاري خبرې الحمدلله مونږ په دلیل سره جواب کو ته زمونږ خبرې ټولې هضم کی لګیا شه دوه درې خبرې راوالی جواب وکیا غو ناکام کوشش بهرحال ان شاء الله ورو مسلمانان په دې پوه شوي وي الله رب ذوالجلال دې مونږ د هر فتنې نه خصوصا د منور شاکر د فتنې نه محفوظ وساتي جزاکم الله خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ